وي په ذکر باندې د انسان زړه ژوندې بیا وی چې یعنی ذکر د زړه د پاره دی سي دي لکه د مهي د پاره چې وبدي دا فائدہ موږ ذکر کړي او تیر شي درس کې او موږ شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله دا خبره ذکر کړي و وی ذکر د زړه د پاره دی سي دي لکه څنګه چې د مهي د پاره وبدي چې دی وبونه دی مې را وستو دا مه مړکی د کشان چې ذکر دی بن کو د الله او د الله یا دول دی پری خو دو نه زړه بدی سي شي دا به مړشي دا خو د تجربې خبره ده او زه خپل ځاني دا خبره کوم تاسو به خه خلک یې انشاء الله او دینداری کې به زمانه تکړې خو زه خپل دا خبره کوم چې کله هم زما یعنی په عبادتو کې او په دې درسونو کې بیانونو کې کتابونو په مطالعه کې او دې کې څه کمې راشي نو زه ایمان کې کمې محسوسوم لکه سړی چې یعنی څه نه څه د دین نه لرې شوی او د الله نه لرې شوی نو چې دا دینداري څومره پورې دی دا زړه ختمېږي دا زړه باندې تور داغ لږې حدیث کې راځي چې کله سړی ګناه وکړي نو په دې زړه باندې یو تور ټکې ولګي داغ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي که دا سړی دین ته واپس شو بیا نو هغه داغ ول الله صفا کړي او که دی پاتې شو په دې باندې نو دا داغ ډیریږي ډیریږي تر دې چې د ټول زړه راونیسي نو بیا د دې زړه مثال داسې شي لکه تا چې یو ګیلاس الټه خو دی لاندې ویښ دې ول اوچت کړی او بره سر دې ول راکوز کړی د دې زړه هم داسې شي نو دې څه مطلب دی چې زړه داسې شي وایي چې زړه داسې شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وایي ښه کار وته بد ښکاري او بد وته ښه ښکاري نو دا سړی د الله په توفیق سره واپس کېدی شي دیگه شک نیشی چه اللہ چرا توفیق ورگه خود دیر پو مشکل را پس که دیش زکا یه ریده پا کار دی بزان بانده او سن اصلا زن دی دی دین سرا تلیل وساتی لکه ما تنن ما خام یو کس داگه کرده مولا چی داگه دمون ممون چا چی مو خلکو تو چگه داول نو سیاره که در طول دراما دا گیم دی مکوی مکوی بس مونږ باندې رد کړي په ورځو کې بعضو په ما باندې رد کړي مولیانو یو مولا کلیپ مې اورېدلی زما بارک وایي ده چې دغه مولا صاحب باندې بیان کړی دی دا کوردی مولا چې دی نو د دوی نه کوم مولا پاتې شوی دی زموږ دا ذمهواري ده چې مونږ بیدتیان او بیدینه دا خلکو ته په ګوته کړو چې وایي دا سړی د نه ځان لرې ساتي که په دې څوک خفه کېږي او که خوشحالېږي نو نن راته یو ملګري میسیج وکړو د هغه تصویران راولېږل چې تللی دی جرمن ته اگیر خریلی دا پین شٹی چوری دا اخپل سی لاری تو اس روڑے دلے اگر که دیو پا دی لار باندی خسیب دا خل کو دوک کولو دا پار اگیر پرے خو دا دی وزاحت تا ورکڑی دا اگر پا خپل صفحہ باندی چی دا ما بانی کینسر بیماری را گلی و دا اگر دا پار دا گیر لر کول لازیمو او عجیب کینسر دی چی صرف گیر لر کول لازیمو لکه دا سر و اختب پاتی دی بریت سی دی روزی سی دی دسترگو بانه سی دی د نور بدن ویخته برابر دی خو صرف دا ناشنا بیماری ده چې څه لرې کول لازم وو ږیره لرې کول لازم لکه دا دی ابولو زه دلته را چاپ ته تللی وم ویخته مې وړه کول نه ویخته وړه کول ماسې استاد یو تپوس دنه ونه کړه مې وکړه ما ستاسو نه دا کینچیر اکثر خطا کېږي ما ته ووایي څنګه نو مې ما ډېر خلک ولیدو لکه چا ږیره وړه کړي یې خریلي وایي د استاذ نه بلیټ کته راغی او یا کینچي راوښودلې ما دا تاسو احتمام ولې نه کوئ ما ته وی شیخ صاحب زما مجال څه دی مجال چې یو سړي دې ما ته نه ویلی او زما کینچي دې کته راځي زه خو اول د سړي نه دا تپوس کوم ږیره پرېږده په سر کې دې تپوس کوم چې سر کې ته کوم ډیزاین کول غواړې د هغې نه اخوا زه نه ځمه چې راته ووایي چې دا خطونه به لږ لږ الي به دلته موږ لږې ورو ورو چې دا شعر نه خراب نه شي او د ده زه ګیرې ته کوښو دا څنګه قینچي ده چې کته لاړه نو بیا دا باینې قینچي کته شو بعض وایي اوده ومه اوده ومه وایي استاذ بلیټ راغو موږ چې ته کیرو والله که د چا بجا الي چې صرف دا قینچي خو لیدل تاسې وکړه سئ صرف کڑس کو ادھر تو کیا گاشی جی کڑس جائی چی مگو تسو ہوئی
او د دې ځوان د ګیره پوره والي ده وده وده پروت و یاره خو د ګناه چې وکړي دا ځل یو مصیبت دی او بیا چې د ګناه نه دا ناروا غوندې کې عذر ګوري دا بیا بل مصیبت دی د الله زموږ په حال رحم وکړي نو کردي صاحب ګیره والي ده اوس وایي چې دا زما په مخ باندې کیسر راغلی دی نو د هغې د لاسې ډاکټرانو راته ده وایي چې ته به ګیره لازم لرې کې نو الله زموږ په حال رحم وکړي خبره مې دا کوله چې دین پورې ځان تړلی وساته د فتنو دور دی اسپته نه لګي اسپته نه لګي زه دا خبره ډېره زیاته کوم دی ملګرو ته خپلوانو ته ټولو ته زه یمه خوش قسمت انسان په نن سبا دور کې هغه دی چې قبر پورې خپل ایمان سلامت ورسي یو سړی مړ شي که نه او دی په کلمه توحید باندې مړ شو او مسلمانو چې مړ شو دا ډېر ښه سړی دی ډېر ښه سړی دی او امید دی چې الله به وبخي چې په دې دور کې د خپل ایمان قبر ته ورسه نو ذکر د الله چې دې پرېښودو د الله نه څومره لرې شوي نو زړه به دې څه شي زړه به دې مړ شي او چې زړه دې مړ شو خو د الله د دین نه لرې شو نو الله دې زموږ د زړونه نه مړه کوي او الله دې زموږ د زړونه ژوندي ساتي د هغه په یادولو سره